د اذان نیوز قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې روغ او جوړ او د ژوند چارې به مو په ښه توګه سرته رسیږي. په هیواد کې تر 12مه د نجونو تعلیم په یو ناندریزه مسله باندې اوښتی ده. که څه هم د اسلامي امارت مشرانو په بار ویلي چې د تعلیم مخالفت نه کوي او ډیر ژر به د نجونو ښوونځي د دوی پر مخ پرانیستل شي، خو لا هم د یو کال په تیریدو سره دغه ښوونځي نه دي پرانیستل شوي. په دې لنډه ویډیو کې به تاسې واورئ چې ولې د نجونو پر مخ ښوونځي نه خلاصیږي، څوک یې مخالفت کوي. همدارنګه به د یو هراتي عالم خبرې واورئ چې د ملا برادر پښتون کې ټولو هغه علماو ته د مناظرې چلنج ورکړی چې د نجونو ښوونځي د پرانیستلو مخالف دي. که څه هم په ټول هیواد کې تر 6م ټولګي د نجونو زده کړې دوام لري او همدارنګه د شمال په 11 ولایتونو کې د نجونو ښوونځي زیاتره یې له اوله نه وو تړل شوي او ځینې یې د دوهم ځل لپاره بیرته خلاص شوي. همداراز پوهنتونونو ته د نجونو تګ لا هم دوام لري، خو په پاتې ولایتونو کې د نجونو په تعلیم د نه خلاصون له وجې په اسلامي امارت مبارزینو او همدارنګه عامو هیوادوالو لخوا توندې نیوکې کېږي. نن په پکتیا ولایت کې د نجونو د ښوونځیو د بیرته تړلو په پار یو ځل بیا په سوشل میډیا د نجونو د تعلیم مسله ډیره ګرمه شوې ده. تر اوسه د اسلامي امارت هیڅ مشر په ښکاره دا نه دی ویلي چې زه د ښوونځیو د تړلو مخالف یم. که چیرې له هر یو مشر سره مرکه کیږي، هغه وایي ډیر ژر به دغه ستونزه حل شي. په لومړیو وخت کې د نجونو د ښوونځیو تړل یوه تخنیکي ستونزه بلل شوې وه چې د کار لاندې به یې او ډیر ژر به حل شي، خو د وخت په تیریدلو سره د پوهنې وزارت مسؤلینو وویل چې دا یو کلتوري ستونزه ده چې ډیر ژر به حل شي. خو د وخت په تیریدو سره ښاغلي ذبیح الله مجاهد وویل چې دا د علماو ترمنځ یو اختلافي مسله ده. په دې کې علما اختلاف لري او اسلامي امارت نه غواړي چې د خپلو علماو سره ښکیل شي، څرنګه چې اسلامي امارت په یو وخت کې له نړیوالو سره هم په مشکلاتو کې ښکیل ده. بل خوا په افغانستان بندیزونه لګېدلي او همدارنګه له ګاونډیو سره هم په رنګارنګ مشکلاتو اخته ده. نه غواړي په داسې وخت کې له خپلو علماو سره هم په جنجال واوړي. خو دا چې کوم علما د ښوونځیو د تړلو لامل دي، په دې اړه په ښکاره توګه نه دي ویل شوي، خو په سوشل میډیا کې د حج او اوقافو وزیر او همدارنګه د علومو اکاډمۍ مشر مفتي فریدالدین محمود د هغه کسانو په توګه یادېږي چې د ښوونځیو د خلاصولو مخالفت کوي. همداراز تېره ورځ په هرات کې د هراتي علماو مشر د ښاغلي ملا عبدالغني برادر پښتون کې ټول هغه علما چلنج کړل چې د مکتبونو د خلاصون مخالفت کوي. همدارنګه د اسلامي امارت نوموتی ملاتړی شیخ رحیم الله حقانی هم په یوه مرکه کې ویلي وو چې د نجونو ښوونځي باید خلاص شي او نجونې د تعلیم حق لري. په سوشل میډیا باندې د نجونو د خلاصون لپاره پراخ کمپاین پیل شوی ده. په دغه کمپاین کې د اسلامي امارت مشهور مبارزین هم ونډه لري چې ډیرو له اسلامي امارت مشرانو څخه غوښتنه کړې ده ترڅو د مکتبونو پر مخ دروازې خلاصې کړي. هغوی وایي موږ د اسلامي امارت پر مشرانو باور لرو، هغوی زموږ مشران دي او موږ یې همیشه اطاعت کوو. خو څرنګه چې دښمنان له دغې څخه تبلیغاتي استفاده کوي او د اسلامي امارت ټولې ښېګڼې د مکتبونو بندېدلو تر پردې لاندې راوستلي دي، د اسلامي امارت مشرانو څخه غواړي چې ډیر ژر د نجونو پر مخ د مکتب دروازې خلاصې کړي. څرنګه چې نن په پکتیا کې د نجونو د ښوونځیو د بیرته تړلو په پار د نجونو لخوا مظاهره ترسره شوې وه. دغه مظاهره د جهان د خبرونو سره ټکي وه. بهرنیو او داخلي رسنیو دغه مظاهره په ډیر شد و مد راخیستې وه. په نړیوال سټیج د دغسې مرکو همدارنګه د نجونو لخوا د دغه ډول مظاهرو د اسلامي امارت پر وړاندې دښمنانو ته د تبلیغاتي دستګاه لپاره مواد په لاس ورکول. هیوادوال له اسلامي امارت څخه هیله لري ترڅو دغه مسله نوره یو طرفه شي او د حل لاره ورته وموندل شي، ځکه دغه مسله د هیوادوالو د سرګردانۍ او په هیواد کې د بې ثباتۍ لامل ګرځي. د اسلامي امارت د تیرې دورې د امر بالمعروف وزارت وزیر چې وروسته د کرزي په وخت کې د کرزي د غېږې لاندې راووته، هغه همدارنګه په یوه مرکه کې وویل چې
چې کرزی دی د تل لپاره د افغانستان پاچا وي، دا یوه هیله ده. همدغه وزیر و چې د امر بالمعروف پر نامه به خلک د طالبان څخه متنفره کول، خو الحمدلله په اوس وخت کې امر بالمعروف وزارت په ډیره ښه او احسنه توګه خپل پیغام تر هیوادوالو رسوي او په ډیره نیکه طریقه او غوره طریقې سره خلک د الله تعالی لور ته رابولي او له منکراتو څخه یې منع کوي. د ویډیو په دې برخه کې مو هغې وینا ته پام راوړو چې شیخ رحم الله حقانی د نجونو د تعلیم په باره کې کړې ده. همدارنګه په بله ویډیو کې به وګورئ چې په هرات کې د ښاغلي ملا عبدالغني برادر پښتون کې د هراتي علماو مشر ټول هغه علما مناظرې ته چیلنج کړي چې د نجونو د تعلیم مخالف دي. په اسلامی حکومت کې د ښځو د نمایندګۍ په باره کې زما په نظر د قرآن سنت او د فقهاو د تحقیق خلاصه دا ده چې ښځې په اسلامی حکومت کې د قضا او د افتاء منصب سمبالولی شي، یعنی ښځه قاضی هم جوړېدلی شي او مفتی هم جوړېدلی شي. همدارنګه په شرعي پرده کې د شورا غونډې ته هم ورتللی شي او د حکومت د مشورې د مجلس غړي هم جوړېدلی شي. دارنګې د ضروري امورو دپاره د پولیسۍ وظیفه هم اجرا کولی شي، ښاروال هم جوړېدلی شي. البته د حکومت نظام ورته نشي سپارلی و آرامش و خوشی یک مردم به هم بزنن به خاطر یک مشکل جزئی. اگر مجادله با مردم و جادلهم بالتی هی احسن، خدا میفرماید اگر امر به معروف و امر بالعرف به طریقه پسندیده و نیک با مردم برخورد بکن. این چیز در شریعت نیامده. پس مشکل اساسی از داخل شروع میشه که چرا دکتر میگه تو ریش بگذار، دکتر میگه تو کلاه بگذار. آیا این فرضه کلاه گذاشتن، واجب کلاه گذاشتن؟ این که به اداره چنین و چنان نباشه، چرا با مردم چنین روی سخت ایرانی صورت میگیرد؟ میبایست متوجه بکنید شما اراکین وزیر امر معروف را، ریاست های امر معروف را، که این برخوردهای شما سبب میشه که فاصله ملت با امارت. تاسو څه فکر کوئ چې دا به تر اخره دا ملت هم دغه رقم رواني؟ وا وروره خدای چې دا ګوره لرې کېږي، درنه لرې شوي دي، درپسې راجګېږي په ټانک په زر په زور چې کېدی. خو تېرو حکومتونو سره هم ټانکونه او زرونه او هر څه ورسره وو، روسانو خو نو د میلیاردونو هر څه ټانکونه وو، امریکایانو هم دومره. خو که تا سره هم دغه دوه درې دانې دي او ته په دې د دغې د زور په نشه باندې ناست یې، خو د ملت